Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu-Alikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Pashto Word Studio. Malgoro په previous class کې مونږ MS Excel user interface discuss کړو او user interface سره مونږ file button ټول discuss کړو. ان شاء الله دې class کې مونږ home tab discuss کوو. په home tab کې مونږ سره مختلف قسم groups جوړ دي. آی کوم باندې د clipboard د څه د لپاره یوز کیږي؟ آی د لپاره مونږ دلته لمبه سه تحریر یا سه ټیکس لیکو. ټیکس لپاره مونږ لمبه دلته ایډیټینګ کوو، لیکو با چې پښتو ورډ سټوډیو. بیا دینه پس لیکو نیم، رول نمبر، کلاس، مارکس. د دې بدلته نه مونږ لک سایز سیوا کو. تاسو دلته نه کته شي دلته نه تاسو د دې سایز سیوا کولې کومول شي. لمبه راځو مونږه کلپ بورډ ته. په کلپ بورډ کې لمبه مونږ سره د کاپی آپشن، کټ آپشن او فارمیټ پینټر او پسې پیسټ آپشن. لمبه کټ آپشن د څه د لپاره یوز کیږي؟ آی د لپاره به لمبه مونږ یو ټیکس سلیکټ کو. دلته مونږ دا سلیکټ تاسو چې کله راشي دلته په کټ باندې کلیک کوئ، کمانډ مونږ سره اپلای شو. اوس چې کله تاسو نوی سیل ته راشي او په سیل کې تاسو دلته نه چې هر ځای تاسو سیل سلیکټ او تاسو راشي سمپل پیسټ باندې کلیک کوئ، تاسو کته شي چې دلته نه زموږ چې کوم ټیکس مونږ کټ کړو دلته نه بالکل ختم شو او دلته مونږ سره پیسټ شو. دینه پس کچری تاسو وایي چې دا ټیکس مونږ سره دلته پروتي او بل ځای چې تاسو کوم ځای ویل غواړئ دلته تاسو پیسټ کول شئ. نه د پر باندې تاسو دا سلیکټ کړئ، دلته بل شي په کاپی آپشن باندې به کلیک وای. بیا چې تاسو کوم سیل باندې کلیک کول غواړئ هلته کلیک کړئ او تاسو دلته نه سمپل پیسټ آپشن وای، تاسو کته شي دلته مونږ سره چې کوم ټیکس دلته مونږ سره پیسټ شو. او چې کوم سیل کې تاسو دوباره پیسټ کول غواړئ هلته تاسو چې کوم سیل ته تلل غواړئ هلته تاسو دلته پیسټ کول شئ. کچری تاسو ویل غواړئ چې مونږ سره دا ټیکس دی او دا مونږه په ایمیج شکل کې راوستل غواړو، هغه د لپاره به تاسو دا سلیکټ کړئ او بیا بدلته نه وای کاپی آپشن. په کاپی آپشن نه پس بیا راشي یو سیل به سلیکټ کړئ او په سیل کې به تاسو پیسټ آپشن ته راشئ او پیسټ ایز ایمیج باندې تاسو کلیک کوئ. تاسو کته شي چې دلته مونږ سره دا چې کوم پکچر کې کوم ټیکس مونږ سره ته پیسټ شو دا د ایمیج په شکل کې دی. دلته نه د مونږ سایز کومولې سیوا کولم شو. چې کله دا مونږ ډیلیټ کوو دی باندې سمپل کلیک وو او ډیلیټ آپشن باندې کلیک وو، نو مونږ سره ټوټل چې کوم ایمیج سلیکټ شو هغه ټول مونږ سره دلته ډیلیټ شو. نو دا شو زمونږ کاپی او پیسټ او کټ آپشن. دینه پس د فارمیټ پینټر دا د څه لپاره یوز کیږي؟ چې کله مونږ سزای کې ټیکس لیکو، مثال کے طور پر دلته لیکم سکول. د سکول مونږ سلیکشن نه پس د دې مونږ لک سایز چینج کو، دله مونږ کلر ورکو او د دې مونږ بیک گراوند کلر هم سلیکټ کو. بیک گراوند کلر نه پس د دې مونږ دلته نه ټیکس مونږ سټایل هم دلته نه سلیکټ کو. تاسو کته شي چې دې کې مونږ په دې ټیکس کې مختلف قسمه چینجز وکړل. تاسو سوای چې دا ټیکس زموږ چې کم ځای نو ټیکسونه یې په ټول باندې سیم چې د دې کې مونږ کم ایډیټینګ کړي هغه په هغه ټیکس باندې اپلای شي. سمپل تاسو په دې باندې کلیک وای، را به شي فارمیټ پینټر ته په دې باندې کلیک وای. تاسو وګورئ چې کرسر سره زموږ یو برش نشان رااله. دا چې تاسو اوس کم ځای هم سلیکټ کوئ دا به ټول د دې ډیزاین به الته اپلای کیږي. تاسو کته شي دلته نه دوباره دې باندې مونږ کلیک وو، فارمیټ پینټر باندې کلیک وو او دې باندې مونږ کلیک وو، تاسو کته شي دلته مونږ اپلای شي. دوباره په دې کلیک وو، دا فارمیټ پینټر باندې چې کله مونږ په دې کلیک وو تاسو کته شي دلته مونږ سره چې کوم ډیزاین او په دې باندې اپلای شو. دا زمونږ فارمیټ پینټر. دینه پسته او پسې فونټ کې تاسو الریډي د تاسو ویل دي چې دې کې تاسو سره د یو لیټر د یو ټیکس تاسو ډیزاین چینج کول شي. دلته مختلف قسمه ډیزاین دي کې ورکړي دي. بیا دلته تاسو د دې سایز هم چینج کول شي، سایز سیوا کول او کومول شي. او دا چې کوم آپشن ورکړي دلته هم د دې مو سایز کومول او سیوا کول شو. بیا کچری تاسو یو ټیکس بولډ کول غواړئ سمپل پاغي باندې تاسو سلیکټ کړئ، بی کمانډ به تاسو سلیکټ کړئ، دا بی آپشن به تاسو انټر کړئ، کنټرول بی سره هم د دې شارټ کی ده دا به تاسو سره بولډ شي. کچری تاسو ایټالیک ته راوستل غواړئ تاسو په دې باندې کلیک کوئ دا به ایټالیک ته راشي. دینه پس کچری تاسو انډرلاین کول غواړئ دلته نه تاسو انډرلاین کولم شي. بیا پسې نیکسټ ډاون الریډي مو وي. کچری تاسو یو ټیبل جوړ کو او هغه کې تاسو داغه بارډر تاسو سلیکټ کول غواړئ دلته نه تاسو داغه بارډر هم سلیکټ کول شي. تاسو کته شي چې آل بارډر باندې سلیکټ کو، تاسو کته شي دلته نه موږ سره آل بارډر هایلایټ شو او سلیکټ شو. دې کې مختلف قسمه بارډرز دي چې تاسو ایزي طریقې سره هغه کې تاسو چینجز کول شي. دا بس سلیکټ کم او تک بارډر باندې کلمه کلیک کو، تاسو کته شي چې موږ سره تک بارډر رااله. اوس موږ راځو پرنٹ ته او پرنٹ باندې موږ سمپل کلیک وو
چې پرنٹ باندې کلیک کوو تاسو کته شي چې دلته موږ سره کوم ګریډ لاین او کالم او رو هغه موږ سره نشو کیږي چې کوم بارډر لاین هغه دلته موږ سره شو کیږي نو همیشه چې تاسو یو ټیبل جوړ کړئ د لپاره بارډر لاین لازمی سلیکټ کو چې تاسو په هارد کاپي کوم هغه بارډر لاین شو کیږي د فونټ ګروپ نه پس موږ سره راځي الاینمنت ګروپ په الاینمنت ګروپ کې موږ د یو ټیکس او یا د یو پیراګراف موږ الاینمنت کو هغه د لپاره موږ راځو به د ټیکس ټایپ کو پښتو ورډ سټوډیو بیا پس موږ لیکو نیم او بیا پس لیکو نیکسټ مارکس اوس موږ د الاینمنت برابر هغه لپاره موږ د رو به د رو ویډ او کالم د کالم ویډ دلته نه د ایکسټنټو کله موږ د یو ټیکس الاینمنت برابرو هغه موږ دلته نه ایزي طریقې سره برابرول شو دلته تاسو پته شي چې دا موږ د سیل موږ سلیکټ اوس دا موږ میټ تر اوسره واړو دا دلته نه تاسو پته شي چې دلته نه ایزي طریقې سره میټ تکې دي شي دلته نه ټاپ تاسو بوتل شي دلته نه باټم ته ور راوستل شي بیا پس یې نه پس کچری دا میټ کې سنټر تر اوسره واړی تاسو دلته میټ کې او دلته نه تاسو دا سلیکټ دا میټ کوم راشي دا سنټر کوم راشي دا څنګه تاسو باټم کې راوستل واړو اینډ کې راوستل واړو تاسو دا سلیکټ کول شي او بیا که چېرې ان کیس تاسو دا بالکل لیفټ طرف ته راوستل غواړئ نو تاسو لیفټ طرف ته هم راوستی شئ دې نه پس که چېرې مونږ خپل حساب سره دې له سپیسینګ ورکوو نو تاسو دلته نه دا یو آپشن دی ورکړی انکریز انډنټ باندې چې کله تاسو کلیک ووئ نو تاسو د دې سپیسینګ خپل حساب سره د دې ایډجسټمنټ دلته نه ایزي طریقې سره کولی شئ نو دا شو زموږ ټیکس ایډجسټمنټ دې نه پس دی مونږ سره دویم دی که چېرې تاسو یو ټیکس اورینټیشن برابروئ د ټیکس تاسو انګل دی هغه تاسو چینج کول غواړئ تاسو دلته نه د هغې انګل هم چینج کولی شئ مثال کے طور پر دا دواړه ما د لومبۍ د سنټرینګ کوم دلته نه ما د دې سنټرینګ وکړو او د دې زه انګل چینج کول غواړم دلته نه به زه سمپل په دې باندې کلیک کوم کوم انګل زه دې کې چینج کول غواړم هلته نه دا به لومبۍ سلیکټ کړم او دلته نه چې زه کوم انګل راوستل غواړم دلته نه تاسو ورټیکل کې او پسې هاریزنټل کې روټیشن هم تاسو د دې برابرولی شئ او که چېرې تاسو خپل حساب سره د ایډجسټمنټ دلته نه کوو نو دلته نه تاسو د دې ایډجسټمنټ کولی شئ اوس که دا مونږ خپل لیول ته دوباره راوستل غواړو مونږ به راشو دې باندې کلیک وو فارمیټ سیل باندې به کلیک وو او دلته نه به دا مونږ زیرو کړو دا مونږ اوکې کړو تاسو پته شي چې زموږ خپل ټیکس چې کوم دی هغه بالکل نارمل روټین ته راغلی دې نه پس مونږ سره د ریپ ټیکس د څه دپاره یوز کېږي کوئی مثال کے طور پر دلته ما ولیکو پښتو ورډ سټوډیو مخکې ورپسې نیکسټ سیل کې لیکو ایم ایس آفس تاسو کتی شئ چې زموږ په دې یو سیل کې چې کوم ټیکس لیکلی و هغه په دې سیل کې پوره نه راځي هغې دپاره موږ څه کوو هغې دپاره موږ په ریپ ټیکس باندې کلیک وو چې کله ریپ ټیکس باندې موږ کلیک وو نو تاسو دلته نه کتی شئ چې کله موږ دې باندې ډبل کلیک وو دلته نه زموږ چې کوم ټیکس موږ لیکلی و هغه په یو سیل کې پوره ایډجسټ شو دلته زه نو ټیکس ایډ کوم مایکروسافټ آفس دلته نه موږ دا اوکې کړه تاسو دلته نه کتی شئ چې موږ دې کې نور هم ټیکس ایډ کړه زموږ د دې کالم چې کوم ویډ دی هغه سیوا کېږي او لینث یې په خپل ځای باندې دی نو تاسو دلته په ریپ ټیکس حساب سره تاسو په یو سیل کې تاسو ډېر ټیکس لیکلی شئ او تاسو هغې کې ایډجسټ کولی شئ دا هغې دپاره دی ریپ ټیکس دې نه پس موږ سره دی مرج سنټر د څه دپاره یوز کېږي مرج سنټر د دې دپاره یوز کېږي چې کله موږ سره کالمز ډېر شي او د هغې موږ یو ټایټل ورکوو او یو هیډینګ ورکوو موږ وایو چې هغه ټول کالم د ټاپ باندې هغه هیډینګ یو شان راشي هغې دپاره موږ دا مرج ان سنټر یوز کوو دا به تاسو ته څنګه اندازه لګي چې کله تاسو دې ځای مثال په طور پر تاسو دلته ولیکل نیم مارکس او ټوټل مارکس دلته زموږ کالمې جوړې شوې د دې به موږ دلته نه ایډجسټمنټ وکړو دلته نه موږ د دې ایډجسټمنټ وکړو دا موږ دلته نه ډیلیټ کړو اوس مثال په طور پر اوس موږ ووایو چې دا کوم ټایټل دی دا زموږ په دې لومړني 3 کالمو د ټاپ ته پاسه راشي او دا د زموږ سره ایز ا هیډینګ یوز شي هغې دپاره به لومړی دا موږ ټول سلیکټ کړو 3 واړه کالم ما سلیکټ کړي او مرج ایز سنټر باندې ما کلیک کوم تاسو کتی شئ دلته چې موږ سره مرج ایز سنټر چې کوم 3 کالم هغه ټول مرج شوي اوس دا موږ سلیکټ کوو نو دا 3 واړه کالم حاصل به یو ځای سلیکټ کېږي د دې بیا موږ دلته نه ایډجسټمنټ وکړو دې به موږ لږ ویټ سیوا کو دلته موږ کلر ورکو او مختلف قسمه دلته د ټیکس کلر هم دلته موږ د دې چینجز کولی شو ان کیس که موږ ووایو چې موږ سره دلته شیټونه ډېر دي مثال کے طور پر دلته موږ 3 شیټونه نور اوپن کړل موږ ووایو چې موږ سره دلته په 3 نمبر رو کې موږ یو رو مرج کول غواړو هغه به موږ په دې 3 واړو شیټونو کې هم موږ سره مرج فایل راشي نو هغې دپاره موږ څه وکړو هغې دپاره موږ کنټرول پریس کړو شیټ 2 به هم سلیکټ کړو شیټ 3 به هم سلیکټ کړو
او اینا پس به موږ راشو 3 نمبر سیل به موږ چې کوم مرج کول غواړو به موږ ټول سلیکټ کو او مرج باندې به کلیک وو او مرج اکراس باندې چې کله موږ کلیک وو دا موږ اوکې کو نو دا به اوس چې کله موږ راشو 3 نمبر ته تاسو دلته نه کته شي چې په 3 نمبر کې په شیټ نمبر 3 کې 3 نمبر لاین زموږ مرج دی په شیټ 2 کې وورو نو په شیټ 2 کې موږ سره 3 نمبر لاین مرج دی دا څنګه یو مرج آپشن تاسو په شیټ 1 کې په شیټ 2 کې په شیټ 3 کې څومره شیټس دی آی کې تاسو دا ایزی طریقې سره راوستئ شي دا شو زموږ مرج ان سنټر آپشن امید ده چې دا ویډیو به تاسو خوښ شوي که چېرې دا ویډیو تاسو خوښ شوي دا لایک ضرور کړئ نورو ملګرو سره هم شیر کړئ او چې کوم ملګري زموږ په دې چینل باندې نوي دي هغوی دا چینل سبسکرایب ضرور کړئ او نورو ملګرو سره هم دا چینل شیر کړئ السلام علیکم